ځینې خلک د ګوتې یاقوت غلمی دی، یاقیت دی، فیروزات و مطلب نیلم دی، پلنکی دی، لینګړی دی او په دا نیات یې هم استعمالوي چې دا په لکاوی دی، په زراوی دی، تر پورې بختوار دی، دا پورې بخت تړلی دی، دا سره بیمارۍ ورکېږي، که دا پورې مطلب ډېره مسلې حل کېږي. دا عقیده کفري یادو، شرکي یادو، دا ډېره ناجایزه عقیده ده. که په دا نیت څوک غلمۍ استعمالوي، دی غلمي استعمالولی دی، ګوتې استعمالول جایز نه دي، ناجایز دي، حروم دي، حروم. ځکه چې عقیده یوره کفري شوه خو حروم شول. دومه خبره دا چې تیږې په باره کښې اثر انداز کېدل، یا د اسمون د ستوري، یا سیاري، یا پلوز داسې لاکیرې وي چې تو لاکیرې سترې دي، وړې دي او دولې تللې دي، ډېلې غلې دي. دا شي ته د خیر او د شر نسبت لنه نقشګونۍ او د بدشګونۍ نسبت کول دا ډېر لوی جرم دی، ډېر لوی ګناه دی. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه یې چې کله حجر اسود ته ورغی، ویل خوشحال یې کړ، بیا ورته وویل چې موږ ته شا پاته ده چې ته یوه تیږه یې، ته نه چاته نقصان رسولی شي او نه چاته نفع رسولی شي. خوشحالول یې ځکه چې حضور صلی الله علیه وسلم خوشحاله کړي یې. که ته چیرې حضور صلی الله علیه وسلم نه وای خوشحاله کړي یې، مو چیرې ته خوشحاله کړي یې نه وای. لہذا داسې جاهلانه شوق کېدلی شي، دا د انسان شوق کېدلی شي، دا قیمتي غلمی دی، مهنګه دی، ښکلی دی، ښایسته دی، پوزیشني دی، وی آی پي دی، دا ټولې کیسې شته، هغه کېدی شي د انسانانو. خو چونکې دا سوچ ورسره کول، دا نیت ورسره کول چې یاره دا په موږ پورې بختوار شه، په دا وجه سره مونږ بیمارۍ لرې شي، دغې نو موږ ته دا خیر ورسېږي او فیروزه غلمي ډېرې پښتنې شي، نقصان یې دی او خیر یې دی، بیا فسوق و بیا یو مطلب هغې ته نسبت کول، دا ټوله ډېرې زیاتې جاهلانه، ډېره بېوقوفانه، احمقانه عقیدې او نظریې دي. لہذا نرغنده د پوره محدود سپین زار یو غلمی پکښې استعمال جایز دی. خو دا سوچ و بیا نه پې کوئ چې په دا پورې خیر و شر تړلی دي، په دا پورې خیر شته دی، په دا پورې شر شته دی، دا فایده روکوي، دا ګټه روکوي، دا نقصان ورکوي. او هغې بیا داسې اشتیا در ویښ پسې اضافېږي چې پلنکي وویل چې دا ګوتې مې یوره پلوس کړې دو، مو ته بیا ریپیر مخ شه، یوره مې دا ګوتې پلوس کړې دو، مو بعد ریز نه دونده، دا بیماري مې وه، دا واشای مې پلوس کا او دا پورې دوبۍ نه د بلډ پرشر واشایر وغوښته. د ډېرې زیاته مطلب په دا کښې موږ ټول مبتلا یو، الله دا معافي وکړو. لهذا دغه شي نه احتراز پکار دی. والقدر خیره و شره من الله تعالی. سیده ساده خبره ده، نور هېڅ نشته په دا کښې. دا د عقیدې مسله ده، خیر و شر د الله نه دي، په دا شیونه کښې نه دي. لهذا دې ته دیانه پکار دی، احساس پکار دی دغه شیان.